ومنكران زمو رسول دير قدر دان زمو رسول فنبيانو كسر دار لري الويشان زمو رسول فنبيانو كسر دار لري الويشان زمو رسول نرسيكي مقام تأنبيا ملائكانا دي بترمي دي آقا فزل وركلي دي رحمانا دي خاتم دي رسولان وقواهي داد قرآن أولين وآخرين دي عاجبا كل إنسان محبات ورسر فرز دي بهر يوم سلمان لوالد ولد هرجان دي لأخبر نفسه مزانا. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعد وعلى آله وصحبه أجمعين ما بعد. وبي قال حدثنا بندار حدثنا عفان بن مسلم وعبد الصمد بن عبد الحارث قال حدثنا حماد بن سلمة عن سماك بن حرب عن أنس بن مالك دا درد سنن ترميز سخده أبواب تفسير القرآن شروع دا تفسير دا سورة براءة دا سورة توبة ده. امام ترمذی حدیث نقل کی د مندار نا اغوی چ حدثنا عفان بن مسلم و عبد الصمد بندار وای چ من ته حدیث بیان کړی دی عفان بن مسلم او عبد الصمد دا دوړ وای چ حدثنا حماد بن سلمہ من ته حدیث بیان کړی دی حماد بن سلمہ او حماد ابن سلمی روایت کی د سماق ابن حرب نا او سماق ابن حرب روایت کی د انس ابن مالک نا قال انس وای بعث النبي صلى الله عليه وسلم ببراءة مع أبي بكر ثم دعاه كلاش سورة توبة نازل شلا أو بايك إعلان دا براءة أو دو جداواليو چه إعلان وكي مشركينو تا چه إعلان دو جداوالي أو دو بزاري دي تاسو تا نقولك رسول الله صلى الله عليه وسلم وصورة توبة سرا چه بايك مسألة دا براءة راغل دا لیگر اکلا پیغمبر پا صورتی توبیس را مع ابی بکرین ابو بکر لرا ولیگر رسول اللہ سلم ابو بکر پا براعت دا صورتی توبیس را چلاشا حج دا نحم کالو او کافرانو تا اعلان اکا اعلان اکا چه دینا بروس تو بیت اللہ او حج تا نرازی او تواب پا برمندمانی نکوی ثم دعاه براوغ تو ابو بكر فقال لا ينبغي لأحد ندي بكاري وكسلر أن يبلغ هذا إلا رجل من أهلي چه أرسي دا إعلان خلقتا مگر يسري بيزما دا أهلنا نفدا علي علي رزلانه روغ تو فأعطاه إياها ندا سوال جواب علي رزلانه تا حوالك روزكس دا رسول الله دا كوراني أو دا أهلنا ندا ابو بکر سره علی رضی الله عنه ملګری کړلو په اعلان کولو کې چې عرفات مینا کې مزدلفه کې اعلان وکړي. دا حدیث حسن غریب دی د حدیث د انس نه. وبی قال حدثنا محمد بن اسماعیل حدثنا سعید بن سلیمان دا بل حدیث دی. امام ترمذی روایت کوي د محمد ابن اسماعیل نه او موږ ته حدیث بیان کړی د سعید بن سلیمان او موږ ته بیان کړی د عباد ابن عوام او حدثنا سفیان ابن حسین بیان کړی موږ ته سفیان ابن حسین چې نقل کوي د حکم ابن عتیبه نه او هغې روایت کوي د مقسم نه او مقسم یې روایت کوي د عبدالله ابن عباس نه بعث النبی صلی الله علیه وسلم ابا بکر رسول الله صلی الله علیه وسلم په نهم کال د هجرت باندې چې سورة توبه نازل شوې وه ولیگا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابو بکر لرا حکم یوک رسول اللہ ابو بکر تا ان ینادیا بها اولائی الکلمات اعلان وکا پا دی کلمات و سرا آواز وکا پا خلق و باندی پا دی کلمات و سرا اعلان وکا آواز وکا حلق و تا پا دی کلمات و باندی ثم اتبع علیا بیور سر علی رضی اللہ عنہ هم ملگر اکڑلو فبین ابو بکر فی بعض الطریق ابو بکر روانو په بازو لارو کې ویورېدل اواز د اوخې د رسول الله صلی الله علیه وسلم چې د هغې نوم و القصوا مقطوع الاذن چې غوږونه پرې کړلی شي. قصوا دا معنی چې د هغه غوږونه پرې کړلی شي وو. نو د ابوبکر د رسول الله صلی الله علیه وسلم د اوخې اواز په یو لاره کې واورېدلو فخرج ابوبکر فدعا راووت ابوبکر
یریدون کې ویرې درو غبراحت ور باندې رااله ویر ور باندې رااله فظن انه رسول الله د ګمانو کو چې دا رسول الله دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم د اخي आवाज واورې درو نه د خیال او ګمان دا شو چې دا رسول الله دی چې وی قتل علی رضی الله عنه فدفع الیه کتاب رسول الله صلی الله علیه وسلم ورکلو د علی ابو بکر ته هغه خط رسول الله وامر علیا حکم کړی رسول الله صلی الله علیه وسلم علی رضی الله عنه ته چې اعلان وکړه په دې کلماتو باندې فانطلق دول روان شو فحج دول حج وکړلو فقام علی ایام التشریق ودرید علی رضی الله عنه په ورځو د تشریق مینا کې فنا د آواز وکړه ذمه الله ورسولی بریئه من کل مشرکین ذمه د الله او د پیغمبر بریده بیزار ده من کل مشرکین د هر مشرک ده ذمه د الله یعنی امن ورکول د الله پیغمبر بری او بیزار دی من کل مشرکین هر مشرک نه یعنی اعلان ده مشرکینو ته چې جنگ ته تیار شي او ایمان راوړي د الله او د پیغمبر د طرف نه تاسو ته نور امن نشته دا معنی شو ذمه د الله او د پیغمبر بیزار ده من کل مشرکین د هر مشرک نه وګرځي په دې ځمکه کې څلور میاشتې وګرځي په دې ځمکه کې څلور میاشتې تاسو ته اجازت ده ګرځېدی شي شوال ذوالقعده ذوالحجه او محرم دې نه مراد د څلور میاشتې مراد دي وګرځي په ځمکه کې څلور میاشتې چې شوال دی ذوالقعده ده ذوالحجه ده محرم دی ځکه چې دا سورته په میاشت د شوال کې نازل دی ولا يحجن بعض العام مشرك حج بنكي قصد ديكالنا مشرك حج تبا مشركين نرازي قصد ديكالنا تواب نكي ببرمنوان دي بيت الله ندالي جنت تا مگر مومن جنت تبا اغسر زي چاغ ايمان راوڑه دي نسلور خبرو بانده اعلان عادي رزيلان وكولو سلور میشت تاسو ته امن دی د سلور میشت وروسته جنت تیار شي بیت الله ته نور نه راځي ته د بیت الله پر بند نه کوي او علی چا आवाज کو په اذاعیه کله چې غستړې شلو قام ابو بکر او درد ابو بکر فنا د بیا आवाज وکړه بدی کلماتو ابتداء اولا علی رضی الله عنه په مینا کې په ورځو د تشریق کې اعلان وکړلو په دې سلور خبرو باندې کله چې اغستلې شولو نبی ابو بکر رضی الله عنه اعلانونه شروع کړلو دا حدیث حسن غریب دی په دې سند سره چې روایت دی ابن عباس او بي قال حدثنا ابن ابي عمر حدثنا سفيان امام ترمذي روایت نقل کړي دی ابن ابي عمر نه اگر من قید سفيان نه سفيان نقل کړي دی ابو اسحاق نه عین القید زید ابن وسعنا قال دا وی سالنا عليا زید وی چې موږ تاسو کو د علی رضی الله عنه بأي شيء بعثت في الحج فسبان دي لغلي شوي بيت في حج كي بأي شيء بعثت فكم شي باندي تلي لغلي شوي في حج كي اولا بعثت ب 40 زل لغلي شوي بصلور خبرو باندي رسول الله صلى الله عليه وسلم بصلور خبرو باندي لغلي وما تواب بنكي الله يطوفن بالبيت عريان تواب بنكي دي بيت الله نبرمن اغا شخص شاغ بربندي د بیت الله نه طواف نکي مشرکین وبا چې کله حج ترالل یا عمره ترالل نخپل جامې به وېستلې ځکه په دې جامو کې مونږه ګناونه کړې دي او دا خدای الله کور دی د وقار او عزت په کار دی احترامي په کار دی نه په دې جامو کې طواف د بیت الله نه په کار هغه جامې به وګرځولې قریش او د بیت الله منجورانو نو دغه جامې به وېغونستلې کچاته به دغه جامع میلاو نشولی دغه منجوران او قریشو نو بیا به بربنده باندې ثواب کولو او په عورتو باندې به لاسونه کې خدیو سړو به د ورځې ثواب کو خز به د شپې ثواب کولو په لغړه باندې به ثوابونه کول الله يطوفن بالبيت عريان ثواب باندې کې بیت الله نه برمن ومن کان اغسو چې په منځ ده پنځ پیغمبر کې احدون لوزوی صلحي خو مودي معلومه ده پیغمبر چې چا سره جنگ بندي کړې ده صلح کړې ده او هغه موده معلومه ده نو په ویلا مده دي هغه به دغه خپل مودې فوري به هغه ته څه نشي ویلې هغه ته امن دی
تر هغه خپلې مودې پوره کېدلو پورې. ومن لم یکن له اودن، هر هغه څوک چې نه وي دا دپاره لوز، لوز ولا نشتې پیغمبر سره یې جنګ بندي نه ده کړې، معاهده نه ده کړې. نیټه د آیت څلور میاشتې دی چې شوال ذوالقعده ذوالحجه محرم، نه داخلېږي جنت ته مگر نفس مؤمن. ولا یجتمع المشرکون والمسلمون، نه به راجمع کېږي مشرکان مسلمانان پس د دې کار نه چې دا دی. دې نه وروستو مشرکینو راتګ بیت الله ته دا معنی دی، مشرک سړی به بیت الله ته نه راځي. دا حدیث حسن صحیح دی، او دا حدیث د ابن عوینه اغیر وت کې د ابو اسحاق نه نقل کړی. دا حدیث سفیان ثوری د ابو اسحاق نه، او هغې نقل کړی د بعضې ملګرو د علی رضی الله عنه. په دې باب کې روایت دی د ابو هریره نه هم. وبه قال حدثنا ابو کریب حدثنا رشد بن سعد عن عمرو بن حارث عن دراج عن ابي الهيثم عن ابي سعيد قال قال رسول الله. امام ترمذي دا حديث نقل كي دا ابو كريبنا، اغير وقت كي دا رشدين ابن سعدنا، اغير وقت كي دا عمرو بن حارثنا، اغير وقت كي دا دراجنا، اغير وقت كي دا ابو الهيثمنا، اغير وقت كي دا ابو سعيدنا. قال ابو سعيد ويش رسول الله فرمائل دي، اذا رايتم الرجل كرجي تاسو يسرى بيني يعتاد المسجد، اغا حفاظت كي د جماعت او جماعت سنبالي د جماعت خدمت كي فشهدو له بالإيمان، گواهي وكي دا دفارا پا ايمان سارا چه دا مومن ده. سو چه دا مساجدو د جماعتونو خدمت كي دا غي حفاظت كي دا غي عبادی كي دا غي صفائي كي دا غي تعزيم كي ذكر عبادت دور بكي كي دو دفارا گواهي وكي پا ايمان سارا. ذكر الله فرمائي انما يعمر مساجد الله، یقیناً آبادی جماعتونه د الله هغه څوک چې ایمان راوړی دی په الله په ورځ د آخرت. یعنی د مساجدو خدمت هر هغه څوک کوي، مساجد آبادی هر هغه څوک چې هغې ایمان په الله او په قیمت شته دی. مؤمنان جماعتونه ورانی نه، مسلمانان جماعتونه نه ورانی، بلکې مسلمانان او مؤمنان به جماعتونه آبادی. ظاهری آبادی به ام کوي چې هغه تعمیر جوړول دي، او باطنی تعمیر به ام کوي چې مونځ به پکې کوي، عبادت به پکې کوي، درس قرآن به پکې، درس حدیث به پکې کوي. د مؤمن مسلمان نښه دا ده چې د الله کورونه هغې ابادوي، شړی به نه، خلک به ترنه نه منې کوي. قرآن درس پکې کوي، احادیث درس پکې کوي، عبادت پکې کوي، نه به منې کوي. ځکه چې دا د الله جوماتونه دي، دا ستا نه دي، دا د الله په ملکیت کې دي، دا ستا په ملکیت کې نه دي. څوک چې ایمان په الله لري، په ورځ د قیامت لري، هغه د جماعتونو خدمت کوي، د هغې آبادي کوي، هر لیول باندې د هغې خدمت کوي. درس قرآن، درس حدیث، دعوت، بیان، ذکر، دا ټول پکې کوي. وبه قال حدثنا ابن ابي عمر، امام ترمذي وایي چې حدیث بیان کړی موږ ته ابن ابي عمر، آیه روایت کړې د عبدالله بن وهب نه، آیه روایت کړې د عمرو بن حارث نه، آیه روایت کړې د دراج نه، او دراج روایت کړې د ابي هيثم نه، آیه روایت کړې د ابو سعید نه، آیرو کې نبی صلی الله علیه وسلم نه پشان دې حدیث. الا انه قال، مگر دوی چې یتعاهد المسجد، معنی دا ده چې نگرانی کوي، حفاظت کوي د جماعت، د جماعت حفاظت کوي، د جماعت آبادول کوي. حدیث حسن غریب دی. ابو الهیثم نوم دې د سلیمان بن عمرو عبد الاطواری، وکانه یتیما، دا یتیم په کفالت د ابو سعید خدری رضی الله عنه کې. نو دا ابو الهیثم نوم د دې سلیمان ابن عمرو بن عبد الاطواری دی، او دا یتیم و په کفالت او په تربیت د ابو سعید خدری کې. او وبه قال حدثنا عبد بن حمید حدثنا عبید الله بن موسی، امام ترمذی دا حدیث نقل کړی د عبد بن حمید نه، اغیر وت کې د عبید الله بن موسی نه، اغیر وت کې د اسرائیل نه، اسرائیل وت کې د منصور نه، منصور نه وت کې د سالم ابن ابي جعد نه، اغیر وت کې د صوبان نه. قال صوبان وی، لما نظرت، کله چې دا نازل شوم، والذین یکنزون الذهب والفضه، هغه خلک چې راجمع کوي سره زر او سپین زر، ورځ د قیمت کې به ورباندې اداغلې شي. سره زر او سپین زر راجمع کوي، دولت او پیسې راجمع کوي، زکات را نه ورکوي، ورځ د قیمت کې به دا مال باندې د ده بدن داغلې شي. او موږ د پیغمبر سره په بعضې سفر دای کې ویله بعضو ملګرو ته چې نازکړه شوی دی په باره د زحب او د فضاو کې، فقال بعضو صحابه، بعضو ملګرو د رسول الله فرمایل، انزل بالذهب والفضه،
نزول کړل شوی دی په بار زاود به زوګې لو علمنا کومنګ ته فتوی چې کمال بهتر دی فنتخذو لو علمنا اي مال خير کومنګ ته فتل کېدلې وي کمال بهتر دی فنتخذه من با هغه مال نیولې وي پیدا کړې بم وي فقال رسول ابذله ابذر بهتر دی لسان ذاکرین جوبه ذکر کوونکی وقلب شاکرین زړه دې شکر گزاره خزه د مؤمنه چې امداد کوي د خاون سره په باره د کارون د ایمان دایې کې امداد کوي د خاون سره په باره د ایمان په کارونو کې مونږ ته یادې روجه ته یادې عبادت ته یادې کله چې غافل شي د ګناه د کارونو نه منې کوي او دین کارته بوزي دانه کې خزه ده کنه دا مؤمنه خزه ده کنه چې خاون سره امداد د خیر په کارونو کې کوي نه د شر په کارونو کې دا ناکاره خزه ده چې خاون ته وای کور ته ټي وي راوړه وی سي آر راوړه چې د الکانو مونږ ته بکی ناشتي یو ګورو یې فلمونه پکې ګورو سندرې پکې اورو ډنګ ټکور پکې اورو پردي سړو ته ګورو پردي سړي پکې وینو زنانو د پاره ټي وي غتل وی سي آر غتل چا کې پردي سړي ګوري لغړ توغړ پردي الکان پکې ګوري دا حرامي قطعیه دي دا ناروا ده دا جایز نه ده هغه ټي وي کې هغه وسیار کې الکان وي کرکټین وي جنگي صرف استعمال کړی وي لانډو لانډو پرتګونی استعمال کړی وي نو ټول بدن د هغه ښکار کیږي ستا خزه ستا خور ستا لور هغه ته ګوري شرمېږي نو دا څومره د بې حیا کار دی پردې سړې دی ځان یې لغړ کړی دی او خزه او خور دی او لور دی ورته ورخوشي کړی ده چې ګوري اسلامی غیرت خلاصه کې د هغه پښتو غیرت هم د خلکو نه ورکړل شوی دی کور ته ټي وي وی سي آر راوړي ښځې ورته کښېني پردي الکان پکې ګوري بیا وایي چې لور مې داسې شو داسې شو داسې شو تا خو خوشه کړې ده تا آزاده کړې ده تا ورته سینما په کور کې جوړه کړله د بدکاری اسباب تا ورته کور کې را پیدا کړل د بد اخلاقۍ د بدتمیزۍ د بدعملۍ سامانونه دې ورته کور کې جوړ کړل نه به بد اخلاقی کیږي بدتمیزی به نه کوي بد اخلاقی به نه کوي نافرمانی به نه کوي بد عملی به نه کوي چې تا ورته په کور کې داسې کارونه پیدا کړي دي چې هغه د بد اخلاقی کار دی هغه د بدتمیزی کار دی د اسلام نه وتلی کار دی نیکه بیبي هغه ده چې د هغه د خاون سره د دین په کار کې امداد کوي خاون ته مونځ وکړه قرآن تلاوت وکړه عبادت وکړه د شپې هغه پاسیږي خاون درېښي مونځ ورته یادوي عبادت ورته دانې کې ښځه ده شرعي او ناکاره ښځه هغه ده چې خاون نه غلطې مطالبې کوي ټي وي د وی سي آر او ټچ موبایل د خاون نه غواړي چې دا راوړه دا راوړه دا راوړه ټچ موبایل راوړه ما ته پوسو کې امام ترمذي وایي چې د محمد ابن اسماعیل نه ورته ومي ویله چې سالم ابن ابي جعد سما اوریدل ته صوبان نه ثابت دي کونی دي امام بخاری ویل چې لا سالم سماع د حدیث د صوبان نه ده کړی ما ورته ویل ممن سمع من اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم سالم په صحابو کې د چانه سماع د حدیث کړی دا اوریدل د حدیث کړی دي امام ترمذی وی چې امام بخاری ته ما ویلا چې سالم سماع د چانه ثابت ده په صحابو کې فقال سالم فرمایل سمع من جابر بن عبد الله د سالم اوریدل د حدیث د جابر بن عبد الله او د انس مالک نه او دارنګ نور کسانی ذکر کړلو د ملګرو د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه د رسول الله صلی الله علیه وسلم د نور ملګرو نه سالم اوریدل د حدیث ثابت دي خود صوبان نه ثابت ندي وبي قال حدثنا حسين بن يزيد الكوفي امام ترمذی حدیث نقل کړی د حسین ابن یزید کوفینه او چې مونږ حدیث بن کړی د عبد السلام ابن حرف هغه نقل کړی د غوتیفنه هغه نقل کړی د مصعب ابن سعد نه او مصعب ابن سعد روایت نقل کړی د عدی ابن حاتم نه قال عدی وی چې زرا لم پیغمبر دا وفي عنقي صليب من ذهب زما په سړټ کې صلیب پروتو د سرو زرو چې دا د نصاراو خاص نه خدا صلیب پروتو زما په دې څوټ کې صلیب پروت وو فقال مت یا عدی وغرزوا دی ځان نه حاضر وسن دا بوتم وسن
معنی بوت اگر که در ارز نه جوړ وي که د لرګي نه جوړ وي که د تیږې نه جوړ وي په شکل د انسان وي که په شکل د بل شیز باندې وي هغې ته وسن وایي. د ده اطلاق په هغه شي باندې هم کېږي چې هغه زی صورت والا وي صورت لري او کله اطلاق د وسن په هغه شي باندې هم کېږي چې هغه صورت نه لري. زما په غاړه کې سلی پروت و وایي لرې که ده وسمعته ما واورېد د هغنه چې لوستل یې په صورت برات کې ما يقرأوا قراءتك في سورة البراءة اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله نولي دي مشركين علماء يهود مشركين كافرين نولي دي خبل موليان خبل پيران أربابا قانون جوڑون كي ده حلال و ده حرام سوا ده الله نام أرباب دلتا كي مانا دادا چه دي خبل علماء خبل پيران و بزرگان قانون جوڑون كي جول کړي دي په حل او حرمت کې. قال دا وي اما انهم لم يكونوا يعبدونهم دي مشرکینو د خپل الهو عبادت نه کولو دي يهودو د خپلو مليانو د بزګانو عبادت نه کولو چې هغې ته سجده لګولې وې ولكنهم كانوا لیکن ودي اذا احلوا لهم شيئا کله به چې دي مليانو د بزرګانو پیرانو بولې یو شی حلال کړلو استحلوا دوی به حلال ګڼو هغې لره که یو شی به په دوی باندې حرام کړو نو دوی به حرام ګڼو هغه لره. د حدیث غریب دیني پېژنم د حدیث د عبدالسلام بن حرب نه غطیب ابن عین لیس بمعروف فی الحدیث دا معروف الحدیث نه دی اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون الله دی یهودو خپل مولیان خپل بزرگان خپل پیران قانون جوړونکي په حل او حرمت کې ګڼلي وو چې دې مولیانو به ورسه حلال کړلو دوی به حلال ګڼلو که څه به ور حرام کړلو دوی به حرام ګڼل. دقې ته ارباب وایي دقې ته ارباب وایي. یو عالم یو مجتهد دی هغه تشریح د قرآن او د حدیث کولی شي خو یو شی حلالولی او حرامولی د خپل ځان نه او د خپل طرف نه نشي کولی. نه یو مجتهد کولی شي نه یو محدث کولی شي نه یو مفسر کولی شي نه یو عام ملا کولی شي. حلال او حرمت دا به اختیار در رب العالمین کی دی. پیغمبر د ځان نه هم یو شی نه حلالولی شي نه حرامولی شي. د حل او د حرمت فیصله پیغمبر به هم په وحی سره کوي چې کله هغه ته وحی وکړلی شي چې دا حلال دی دا حلال دی او دا حرام دی. پیغمبر هم دا فیصله نشي کولی د ځان نه. نو عالم او مجتهد به څه فیصله وکړي چې یو شی حلال کړي او یو شی حرام کړي بغیر د نس نه تر څو پورې چې نس نه دی موجود حلالول حرامول نشي کولی. وبي قال حدثنا زياد بن ايوب البغدادي امام الترمذي حديث نقل كيد زياد بن ايوب بغدادنا او حدثنا عفان بن مسلم حديث بين كرلي من عفان بن مسلم او خبر را كرلي دي تحمام او خبر را كرلي من ثابت اغي نقل كيد انسنا ان ابا بكر حدثه ابو بكر ده حديث بين كرلي قال ابو بكر ويش ما پیغمبر تو فرمائل ونحن في الغار ومن غار صور كيوم دا مقام دا حجرت دي غار مراد غار صور دي چه رسول الله سلام مكينا دا مشركين نا اتخت دلو او پا غار صور كي پنا حاصل اقرلا او ابو بكر رضي الله عنه دا رسول الله سر پا دا سفر كي ملگره وچه سفر دا حجرتو کلا چه دیو غاری صور طوری سي دل نا کافران او مشركين ورپسي روانو په طلب کې و په تلاش کې و چې موږ دې دوړه ونیسو او لوی لوی انعامونه هم مقرر کړي وو که چا دا ونیول او رای واستل یې مړه کړل دې ته به دومره دومره انعام ورکولی شي. نو ابوبکر وایي چې ما رسول الله سلم ته وفرمایل ونحن فی الغار او حال دا دی چې موږ په غار کې لو ان احدهم ینظر الی قدمیه لابصرنا که یو کس لاندې خپل قدمونو ته وګوري نخد من با منگ وینی دلان دو قدمونو نا چه کلان دیو قتل نمانگو تخکار کیو یه دلا فیغمبر دا سنگ چل بکیگی. فقال رسول یا بابا کرین ما ظنو که بی اثنین صد گمان ستا پا دو باندی اللہ درین دی دوڑو دی یعنی اللہ بزما ستا امداد کی مانا دا لا تحزن ان اللہ معنا مخفا کیگا اللہ زمان سر دی اللہ بزمان امداد کی اللہ بزمان تعاون کی. نو دیو چار چاپیره د غاری سور نه وګرځېدل خو رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې دیو نظر ونه ګرځېد او نه په ابوبکر باندې الله ړامده کړلو او الله دقسې واپس شرمنده رسد کړلو
الله دې حفاظت وکړلو حفاظت وکړي الله ستا حفاظت کی تحفظ کی نه پرځي کولې شي په دې ځنه کې د ابو بکر او د رسول الله صلی الله علیه وسلم حفاظت الله وکړو د کافرانو او د مشرکینو نه او داغه د مرګ نه بچ وساتلو د حدیث حسن سی غریب دی انما یروا روایت شوې ده د حدیث د حمام نه چې هغه منفرد دی په دې کې روایت کې د حدیث حبان بن هلال او د نور کسانو په شان دی او به قال حدثنا عبد بن حمید قال حدثني يعقوب بن ابراهيم امام ترمذی وایي چې مونږ ته حدیث بیان کړی دی عبد بن حمید او چې مونږ ته بیان کړی دی يعقوب بن ابراهيم او يعقوب بن ابراهيم روایت کې د خپل فلار نه چې ابراهيم دی او ابراهيم روایت کې د محمد ابن اسحاق نه او غیر روایت کې د زهري نه او زهري روایت کې د عبد الله ابن عبد الله ابن عتبه نه او غیر روایت کې د عبد الله ابن عباس نه قال عبد الله ابن عباس وایي سمعت عمر ابن خطاب ما واوردل د عمر ابن خطاب نه چا ویلا هر کله چې وفات شو عبد الله ابن ابي چې رئيس المنافقين د منافقانو مشر عبد الله ابن ابي وفات شو دعيا رسول الله صلى الله عليه وسلم للصلاه پیغمبر اوغړلې شلو او اوغړلې شو پیغمبر دعيا راوبللې شو پیغمبر جنازه دا غیتا چې په ده باندې جنازه وکي په قامل ورپاسې د پیغمبر اغیتا فلم او خفاره کله چودرې پیغمبر پای باندې يريد الصلاه چې را دې کوله د جنازې د منځو چې رسول الله پاسې دو چې د جنازې منځو ور باندې وکي نو عمر فرمایي رضی الله عنه تحولت حتى قمت في صدره راوړی دلم زه په بل طرف او درې درم مخامخ د سینې د پیغمبر ته مخامخ د پیغمبر سینې ته او درې درم ما ورته اے د الله پیغمبره على عدو الله عبد الله ابن ابي القائل يوم كذا وكذا په دشمن د الله چې عبد الله ابن ابي دی وین کې د دې سدس خبرو چې د ستا په باره کې د صحابه په باره کې رد بدی وي به زه خبرې کوي يعد ايامه د اغه ورزي او د اغه قصه او مناقب او توش میرل چې پلانکیزه کې دا کړی دی پلانکیزه کې صحابه ته داسې زړه سولې دي داسې خبرې کړې دي داسې خبرې کړې دي ته پاغ باندې جنازه کې قال داوی رسول الله اتبسم مسکه شو خاندلې تر دې چې ما لري والي وکړه بده باندې قال ولا اخر عني يا عمر رسته شو زمانه عمر رسته شو اي عمر اقنا ما ته اختیار کړل شوې دي فاخترتو غوړه کړې ما ویلې شوې دي ما ته کو بخنه غوړې دي لپاره بخنه غوړې ته د دیولره او کو بخنه نه غوړې دیولره کو ته بخنه او غوړې دیولره او بیا فری بیا هم ته الله بخنه نه کوي لو اعلم اني لو زدت على 70 کو شیرې ما ته فتو ولګېدلې چې زه زیادت وکم ما په او یو پیرو باندې غفر له د ته بخنه کې دی شي لزدت زه به زیاتوالی وکم کما ته فتو ولګېدله چې الله د ته بخنه کوي چې زه زیادت وکم په استغفار او په بخنه کې د اویو پیرونه کو د ته لپاره استغفار وغوړم د اویو پیرونه زیات الله ورته بخنه کوي نه نو زه به زیاتوالی وکم او بخنه به وغوړم 70 مره مراد خاص عدد مراد دی 70 مره مراد تکثیر او ډیروالی مراد دی قرداوی به پیغمبر مزګ پای باندې لړ دای سره او درې په خبر دی باندې تر دې چې دا غینه پاره غش قرداوی فعجب لی تعجوز مال پاره و جرأتی زما شجاعت او بهادری لرا رسول الله صلی الله علیه باندې الله او پیغمبر خبرېږي دومره جرأت ای وکړلو او دومره خبرې می وکړلې پیغمبر ته فلما صلى رسول الله بعده على منافق والله ورسول عالم الله پیغمبر خبرېږي قسم په دې ما کان الا يسير نو وسار شوه دا لګ تر دې چې نازل شوه دا دوړ آیاتونه ولا تصلي على احد منهم مات ابدا اے پیغمبر منځم کوا په منافقینو باندې چې مړي شي همیشا منافق شخص دی او نفاق نفاق اعتقادي دی عقیده کې د اسلام سره ورانه ده په عقیده کې د اسلام دشمن دی او پړه کې حسد او کینه د اسلام والا سره سادی نه دغه منافق اعتقادي وایي د پیغمبر سره دشمنی وی پړه کې قران سره دشمنی وی د الله د دین سره دشمنی وی پړه کې دغه منافق اعتقادي وایي ولا تقم على قبره مودرګه د په خبر باندې قال داوي فما صلى الرسول صلى الله عليه وسلم بعده على منافق مزنه کړ رسول الله صلى الله عليه وسلم پس د نازل درو دي آیاتونه په منافق باندې د آیاتونه چې نازل شروع نو پیغمبر او
فهیڅ یو منافق باندې منځو نه دی کړی نو د درې په خبردارۍ باندې تر دې چوپات کړو الله غلرا د حدیث حسن زی غریب دی او بي خره حدثنا مندار حدثنا ابن سعید امام ترمذی وی چې مونږ حدیث بیان کړی بندار ایروت کې د ابن سعید نه اگر کې د عبید الله نه او اخبرنا خبره کړی مونږ ته نافع چنبکی ابن عمر نه قال عبد الله بن مروي الرالي عبد الله بن ابي پیغمبر تا کله چو پات شو ابوه بلارو دم عبد الله دا عبد الله بن ابي سلول زيو دا مؤمن اور مخلص رلو کله چي بلاري و پات شو نو عبد الله بن ابي نا اغار علي پیغمبر تا فقال اعطني قميصك استاد قميص ما تراکا چې زه دپن کوم پلار پر دی کی موزه کبه دی باندې بخنه غوړ دی لرا پیغمبر ته قميص ورکله وقاله دا وی پیغمبر فرمایل اذا فرغتم کلا چې تاسو فارغ شولې نه اعلان وکي ما ته کفن ولا ورکي ته کفن د فارغ کله فارغ شو ما ته خبره کی کلا چې پیغمبر یاد وکړه چې جنازه وکي بده باندې جذبه عمر راح کو رسول الله لر عمر د جنازې نه وقال ورته ویلا الیس قد نه الله ای من نه کړی الله تعالی د دینه ان تصلیا چې ته منځو کې په منافقینو باندې تو الله من کړی چې په منافقینو باندې منځنه کې فقال غویلا انا بینا خیرتین ما ر اختیار راکړل شوې دي چې زه بخنه غواړم کنه غواړم پیغمبر ور باندې منځو کو الله دا نازل کو ولا تصلی علی احد من ما تابدا جنازی موز بنه که پا منافقینو بانده چه منشه همیشه نبو دریگه دای پا قبر مانده دا پار دعا قبر تبایی نو دریگه دا پار دعا پترکه صلاة پریخدو پیغمبر منز جنازی پا دیو بانده دا حدیث حسن سیده بارک الله فی عمرکم و فی اولادکم و فی جهودکم الله دی دا خیر پا کارونو کی توفیق منگ او تاسو طول لرکی او الله دی منگ کامیاب کی او زمنگ دا عملون دی الله پا خپل دلبار کی قابل قبول کی من چې سویل الله دې دې اجر او ثواب مون ته دنیا او اخرت کراږي او الله دې زمونږ د مؤمنانو حفاظت وکي الله دې زمونږ مسلمانانو حفاظت وکي او الله دې دې ملته د سلامتی صدر او د امن صدر او د دین صدر الله وراغوندي سبحانك اللهم وبحمدك لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك تاریخ د صحابه و د رسول ملګ نظر شو تذکره د ابو بکر عثمان علی حیدر شو د خالد بن ولید ابو سفیان هم یوم نظر شو د حمزه په شان شهید سوری سوری زخمی زیگر شو په احد کې غاخ شهید می د نبی خیر البشر شو د عمر په شان ساتل وز مریان زمونگ رسول دا عمر پشان ساتلی وز مریان زمونگ رسول پا مونگران زمونگ رسول دیر قدر دان زمونگ رسول پا نبیانو کی سردار لری لویشان زمونگ رسول پا نبیانو کی سردار لری لویشان زمونگ رسول